بسم الله الرحمن الرحيم دلوي او بخون کې سختن طلب نامه دوستانو راځو د انټرنل لودینګ په برخه کې د فاندامنټل د تلر امي څخه شروع کو. په دې مثال کې ویل دي چې د صفر نقطه کې نارمل فورس شیئر فورس او بینڈنگ مومنٹ لاسته راوړئ. یعنی مطلب دا ده چې په دې نقطه کې به مونږ هم نارمل فورس لاسته راوړو، هم به شیئر فورس او هم بینڈنگ مومنٹ لاسته راوړو. نو را به شو لومړی دلته به د دې فری باډي ډیاګرام رسم کړو. دلته که چیرې وګورو رولر دی او دلته پین دی. په پین کې دوه ریاکشن ای بی وای، دلته هم بی ایکس، دلته د ای په نقطه کې د ای په اتکا کې دلته ای وای لاسته راځي. بره که چیرې وګورو موږ سره دا ډیسټریبیوټیډ لوډ دی، دا هم ډیسټریبیوټیډ لوډ دی موږ سره. دا چون مستطیل دی، مستطیل موږ د هغې د قاعدې سره ضربو. نو لس ضربې درې دېرش متر به د متر سره خلاص شي. دلته به موږ سره دا په کانسنټریټیډ لوډ باندې واوړي چې دا به شي دېرش کیلو نیوټن سره. او دلته هم مستطیل دی، د دې او د دې ارتفاع مساوي دی. نو مستطیل لپاره موږ ویلي وو چې یو پر دوه ضربې لس ضربې درې، نو یو پر دوه ضربې لس ضربې درې، دا به شي پنځه، پنځه ضربې درې پنځه لس. نو را به شو دا ورته ولیکه چې پنځه لس کیلو نیوټن. اوس به راشو د کار د اسانۍ په خاطر باندې چپ طرف درې نه ونیسو که ښي طرف. نو دلته به اوس فعلاً به وګورو چې کوم طرف ته اسانه کېږي موږ سره. نو که چیرې زه راشم د ای نقطې ته مومنټ ونیسم، نو دلته موږ سره هم یو لوډ دلته به راشي. راځم د بي نقطې ته، که چیرې زه مومنټ ونیسم نو موږ سره کار اسانېږي، ځکه چې دلته فقط موږ د ای وای یو رولر اتکا لرو، فقط یو جز موږ ورته اوس معصفه کوو. کولی شي خواته هیڅ مشکل نه شته، خو دا کار موږ سره اسانېږي چې د بي نقطې ته زه مومنټ ونیسم. لاړ به شو د بي نقطې ته به مومنټ ونیسم، سمیشن د ایم ای بي مساوي به شي له صفر سره. اوس به زه راشم د بي نقطې ته چې مومنټ ونیسم، دا دواړه موږ سره مومنټ نشي تشکیلولی. نو راځم ښه دلته به زه دا ولیکم، دا به هم درې شي او دا به هم درې شي. نو ای وای البته دوران به هم دغه ته منفي شي. نو ای وای به موږ سره منفی دوران ترسره کړي، چندس دوران کوي. منفی ای وای ضربې شپږ، بازو ټول شپږ دی من ښه. او د خواته دا اوس موږ سره څونه دی مخکې مو لاسته راوړه، ښه دېرش. هلته به لاړ شو مثبت دېرش ضربې درې دلته دی، او دا په منځ باندې ته چون عمل کړی دی موږ ورته سره دا تقسیمېږي. یو اشاریه پنځه راځي او دلته درې دی، نه یو اشاریه پنځه جمع درې، دا به شي څلور اشاریه پنځه. او دلته هم راځو مثبت، دا هم مخالف دوران ترسره کوي، پنځه لس ضرب یو اشاریه پنځه مساوي له صفر سره په دې ډول. نو ای وای که چیرې موږ محاسبه کړو مساوات نه خواته هم واړو، تقریبا و بیس اشاریه پنځه کیلو نیوټن موږ سره د ای ریاکشن لاسته راغی. اوس به راشو دغه ساحه موږ د قطع دپاره انتخاب کړو، د قطع دپاره موږ همدغه ساحه ورته انتخابو. نو لاړ به شو د دې دپاره به هم د قطع لپاره یو فری باډي ډیاګرام رسمو.
په دې ډول سره. دا مو هم لاسته راوه 22.5 کیلو نیوټن. دلته به له موږ سره انیسي شي، دا به هم له موږ سره وی سي شي، او دو خواته به هم موږ سره ام ای سي لاسته راشي. اوس به راشو، لومړی به د دې مثال دغه حل کړو ورته اف ایکس. که چیرې موږ ورته ونیسو نو سمیشن د اف ایکس دا به مساوي شي له صفر سره، نو ان سي به مساوي شي له څو سره؟ صفر سره. نورمال فورس دلته صفر کیږي. او لاړ به شو اوس د اف وای دپاره. نو اف وای دپاره راځو موږ او تاسو، که چیرې اف وای محاسبه کوو نو موږ ته به څه شی لاسته راشي؟ د دې شیر فورس به لاسته راشي. راځم سمیشن د اف وای محاسبه کوم صفر سره. ها دلته به راشو، دا به ترینه لرې کړو. دلته که چیرې زه قطع واخلم بیا هم موږ سره ارتفاع هماغه لس پاتې کیږي. نو لس ضربې دا چې په منځ باندې نیم کړمه، لس ضربې 1.5 به پاتې شي راسره. لس ضربې دا موږ او تاسو سره بیا قوه دلته چون دغه راځي راسره د په حساب ده. لس ضربې درې موږ او تاسو مخکې محاسبه کړې وه د دې دپاره. نو لس هماغه ارتفاع ده، لس ضربې درې دا به ترې نه لرې کړو. لس ضربې درې به دلته موږ سره لاسته راشي چې دا به کېږي دېرش. ښه نو اوویشت دلته موږ سره دا ای وای لاسته راغلی دی، دا به څونه شي؟ 22.5. البته دا خبره ده نو مثبت 22.5 منفي لس ضربې درې. لس ضربې درې او بیا پاتې شلو، لکه چې دا لس ضربې درې هم دغلته موږ سره دا عمل کوي په دې ځای کې. نو لس ضربې درې به موږ تاسو ورته ونیسو. پاتې شلو وی سي منفي وی سي مساوي به شي له صفر سره. وی سي به لاسته راشي تقریبا دا به دېرش شي او دا به وی شي. نو 2.5 مساوات نه خواته چور وړمه، نو دا به موږ سره لاسته راشي، دا مثبت لاسته راشي خواته چور وړمه، دا منفي شي اخوته چوړو مثبت بشي، بیرته چې منفي وان تقسیم کړه 2.5. البته منفي 2.5 نیوټن و کیلو نیوټن موږ سره لاسته راشي. اوس به لاړ شم سمیشن د ام ای سی به ترې نه ونیسم، مساوي له صفر سره. دوران به هم داسې منفي ورکم، نو چون هغسې دوران ترسره کوي مثبت بشي ام ای سی منفي لس. ښه دلته لس ضربې درې لس ضربې درې به موږ سره لاسته راشي چون دلته قوه ده. نو دا د مخکېني مثال حل دی. خرازم دا دغه به بر محاسبه کوم ورته. یا به دلته محاسبه کړو، نو منفي خموز بات ام سي منفي دلته لس ضربې درې همه قوه موږ سره لاسته راځي. لس ضربې درې چې دغه درې دی او دی لس دی، موږ سره لس دېرش نیوټن قوه به لاسته راشي. نو دېرش ضربې دا
دلته ټول بازو درې دی، نو مین باندې د عمل کوي چې مستطیل دی، نو 1.5 او منفي دا هم په دې ډول سره دا به مثبت شي، له موږ سره چون داسې دوران ترسره کوي، نو 20.5 ضرب مکمل درې دا مساوي شي له 0 سره. اوس که چیرې موږ دا محاسبه کړو نو ام سي به لاسته راشي تقریبا دا به 45 شي، او 20.5 ضرب درې نو 1.5 ضرب درې تقریبا چې ټول محاسبه کړمه نو را به شي دا منفي 0.5 مساوات نه خاطر چوړم 0.5 کیلو نیوټن ضرب متر شو. دا شو د دې بینډنګ مومنټ، د شلو شیر فورس، او دا هم نارمل فورس د سلرم مثال. اوس به هم راشو د فنډامنټل په سوالونو کې 15 مثال ته. په دې مثال کې هم له موږ څخه وخت تر څو د سي په نقطه کې مونږ نارمل فورس، شیر فورس او بینډنګ مومنټ په دې نقطه کې لاسته راوړو. نو راځم لومړی د دې فری باډي ډیاګرام رسموم. په دې ډول سره د اے نقطې ته که چیرې وګورو دوه ریاکشن جوړوي، یو به اے وای شي، یو به هم د دې اے ایکس شي. په دې ډول سره او د بی نقطې ته که چیرې وګورو نو دا به شي بی وای. شو دا بیا سر نه اي واي، دلته هم اي اكس، دلته د بي نقطه ده. په دې ډول سره دا به هم بي واي شي. نو که چیرې وګورو دا ډیسټریبیوټیډ لوډ ده، ډیسټریبیوټیډ لوډ دې ځای نه شروع تر دې ځای پورې دا مستطیل دی، او تر دې ځای پورې بیا دا مثلث لاسته راځي. نو د مستطیل لپاره شپږ ضربې، چون ټول شپږ دی، ضربې 300، شپږ ضربې 300 1300 فوټ به د فوټ سره لاړ شي، 1300 فاونډ به پاتې شي. دلته به مستطیل مثلث ته راشو، مثلث کې هم دا ارتفاع لري 300، نو یو پر دوه ضربې درې، ضربې 300 نو تقریبا دلته به لاسته راشي 450 ال بي. دې ځای پورې هم دا درې دی، دا هم درې دی، او دا هم درې دی. اوس به راشو وګورو چې کومې خواته مونږ سره خط اخیستل اسانه کیږي. نو که چیرې زه راشم د اے نقطې ته ونیسم، نو اے نقطې ته که چیرې زه مومنټ ونیسم دا موږ سره بي نقطه به لاسته راشي، کولای چې داسې هم په اسانۍ سره لاسته راوړو. نو که چیرې د بي نقطې ته ونیسم، فقط د بي نقطې ته موږ سره یو څه اسانه لاسته راتللی شي، ځکه چې سي نقطه دلته او سي نقطه، یا سي نقطه دا ګورې او سي نقطه دی. نو په سي نقطه کې موږ سره که چیرې وغواړو اے نقطې ته بي نقطې ته مومنټ ونیسو نو ډېر به اسانه شي موږ سره. نو راځمه سمیشن د ایم اے بي مساوي له 0 سره. دلته خو به لومړی به سمیشن د اف ایکس چې اے دی دا به 0 شي، دا کوم مومنټ نشي تولیدولی.
ورپسې به راشو د دغې نقطې ته، د سمیشن د ام بي ته مساوي له صفر سره. نو اي واي ضربې مکمل څونه دی؟ شپږ. دي نه تر دې د پورې ده ضربې شپږ شو، او البته دو خواته هم منګه سره دا منفي شو. نو دا دوران هغه خواته کوي منفي بشي ده. اوس به لاړ شم اتلس سوه، دا مثبت دوران تر سره کوي چې مخالف دی اتلس سوه. نو دلته موږ سره دا مستطیل دی، دلته دا مستطیل دی، دا مستطیل کې یو اشاریه پنځه، یو اشاریه پنځه بد شي، جمع دلته دا درې به شي. نو ضربې څلور اشاریه پنځه، کنې دلته موږ سره دا د سی په نقطه کې عمل کوي که نه، او دا د سی په نقطه کې موږ سره عمل کوي. نو ضربې درې به شي موږ سره هلته، او دا د سی په نقطه کې دا اتلس سوه عمل کوي. په دې ډول بیا فری باډي ډیاګرام نو درې، او اوس به راشو دا څلور سوه پنځوس به وګورو. څلور سوه پنځوس چون مخ هم جهت دوران تر سره کوي، څلور سوه پنځوس منفي نیسو ضربې یو پر درې ضربې درې. نو څلور سوه پنځوس ضربې یو، دا به مساوي شي له صفر سره. اے وای به لاسته راشي، دا چې ټول محاسبه کړو اته سوه پنځه ویشت فاونډه به دا لاسته راشي. اوس به راشو موږ به دلته قطعه واخلو په دې ځای کې، دلته به قطعه واخلو ورنه. نو را به شم د دې دپاره فری باډي ډیاګرام رسم کړم. خواته به موږ سره ان سي شي، دا به هم وی سي شي، او د خواته به هم ام سي شي. نو دلته موږ اي واي لاسته راوړی دی اته سوه پنځه ویشت ال بي. نو که چیرې وګورو دلته هم وی سي دی که نه، نو هماغه ارتفاق دی. دلته بیا موږ سره ډیسټریبیوټډ لوډ پاتې کیږي. نو درې سوه ضربې درې نه سوه، نه سوه ال بي، دا به دلته عمل وکوي. نو راځم اوس د دې اف ایکس معلومه ما. نو دا به مثبت ونیسو، یعنی سي به موږ سره لاسته راشي څونه صفر، ځکه بله قوه افقي نشته دی. نو اوس به راشو سمیشن د اف ای واي مساوي له صفر سره، برابر یې مثبت ونیسو. نو اته سوه پنځه ویشت چون بره جهت دی منفي نه سوه، او منفي وی سي مساوي له صفر سره. خطا به تقریبا لاسته راشي پنځه اویا وی سي به لاسته راشي پنځه اویا مساوات نه خواته چې وړم ال بي. پنځه اویا ال بي دی نورمال فورس، او دی هم شیر فورس. اوس به لاړ شو بینډنګ مومنټ به ونیسو خواته صفر. نو لاړ به شو دا چون مخالف جهت، مخالف دا مخالف الجهت دوران تر سره کوي. نو دا مثبت ونیسو منفي، ها دا مخالف الجهت دوران تر سره کوي، مثبت به دا ونیسو
نهه سوه ضربې. دا چې په منځ باندې تقسیم کړو نو درې طول دی 1.5 به شي په دې ډول سره. او دا مخالف دا هم جهت ساعت اقربي دوران تر سره کوي منفي 1.75 ضرب 3 دا مساوي له 0 سره. نو ام سي ولا سره شي ټول چې مجموعان محاسبه کړو يولاس 25 ال بي دا شلو موږ سره بندنګ مومنت شير فورس او دای هم نارمل فورس د پنځم مثال د فاندامنټل په برخه کې. اوس هم راځو د فاندامنټل مثالونو په درشل کې شپږم مثال ته. مثال په دې مثال کې هم ویلي دي چې تاسو داخلي قوې یعنی شیر فورس نارمل فورس او بندنګ مومنت د صفر نقطه کې لاسته راوړئ. نو رازوس هم د دې ریاکشن باید لاس ته راوړو او د دې فری باډي ډیاګرام مهم دی چې باید جوړ کړی شي. رازو د دې د فری باډي ډیاګرام دپاره یوه لپاره لاړ شو چې دې ډول سره. نو راځم دلته د ای په نقطه کې دوه ریاکشن موږ او تاسو سره پیدا کیږي ای وای او ای ایکس په دې ډول سره. دلته که چیرې وګورو موږ او تاسو په دې ډول سره رسم کړو ورسره دا. نو دلته هم د بي نقطه شوله دا درې دی دا هم څلور دی. راځو ډایرکټ تنجن ترینه نیسو. نو تنجن چې ترینه ونیسم ذل مقابل پر مجاور باندې نو دا موږ سره څلور دی ټول او دا موږ سره درې دی. نو شیف تنجن دا درې تقسیم پر څلور دا به راشي 6.8 دا زاویه به لاسته راشي راسره. او دا موږ سره اف ای بی ډي دی راسره اف ای بی ډي بره چې دی له موږ سره ډسټریبیوټډ لوډ دی. نو ډسټریبیوټډ لوډ دپاره راځو دا ارتفاع په دې ټول قاعده کې ضربه ورسره چې 5 ضرب 6 دا به لاسته راشي 1.5 کیلو نیوټن. نو اوس راځو د دې مرکبې به لاسته راوړو. د مرکبو دپاره که چیرې موږ لاړ شو لومړی د دې اف ایکس ونیسو ورته سمیشن د اف ایکس سوي له صفر سره. نو که چیرې وګورو اي اکس اخواته موږ مثبت ونیسو مثبت دا هم په دوو مرکبونو تجزیه کیږي یو به بره لاړ شي یو به هم دخواته راشي.
نو دا بشي اف بي دي ضرب کوساین د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا، او دا به هم لاسته راشي اف بی ډي ضرب ساین د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا. نو ای ایکس مثبت اف بی ډي ضرب کوساین د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا، دا مساوي شي له صفر سره. دې ته به ووایي اوله معادله. اوس به راشو سمیشن د اف ای واي، دا به مساوي شي له صفر سره. برابر موږ تاسو مثبت ونیسو، نو ای واي به لاسته راشي، او لاندې به موږ سره چې دلته عمل ترسره کړی دی نو هغه به سون لاس راشي اي واي او منفي دیرش، چون دلته منفي دیرش لرو لاندې عمل ترسره کړی دی منفي دیرش، او مثبت اف بي دي ضربې ساين د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا، مساوي شي له څو سره؟ صفر سره. دا به شي موږ سره دوهم معادله. اوس به لاړ شو مومنټ به ونیسو، سمیشن د ایم ای ای نقطې ته به ونیسو، مساوي له صفر سره. نو که چیرې موږ مومنټ ونیسو د ای نقطې ته، نو اف بی ډي ضربې افقي موږ سره مومنټ نشي تشکیلولی، نو عمودي موږ سره مومنټ تشکیلوي، ضرب ساين د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا، البته هغه هم مثبت. نو ضرب فاصله به څونه شي دلته؟ فاصله دله موږ سره څلور، ځکه چې دلته موږ سره د عمودي مرکبه ده او دلته ټوله فاصله څلور ده. نو څلور، او منفي دلته به اوس راشو دېرش ده، نو دېرش موږ او تاسو سره هم جهته مومنټ تشکیلوي، نو دا به منفي دېرش ضربې دا دېرش ضربې درې، ځکه چې دلته دا دېرش له موږ سره د دې قوه دی، او دا په مکمل ډول سره درې شپږ دی، نو چې په منځ باندې دا مستطیل بیا موږ او تاسو تجزیه کړو، نو درې به د خواته شي او درې به هم د خواته شي، نو ضربې درې مساوي له صفر سره. نو اوس چې اف بي ډي محاسبه کړو، اف بي ډي به موږ ته لاسته راشي مکمل ډول سره چې دا محاسبه کړو، نو اخواته دا به نوي شي، نوي تقسیم پر شپږ دېرش ساین د شپږ دېرش اعشاریه شپږ اتیا ضرب څلور، نو دا به لاسته راشي اووه دېرش اعشاریه پنځه کیلو نیوټن، اوس که چیرې راشو دا په لومړۍ معادله کې وضع کړو، نو ای ایکس به موږ ته لاسته راشي اخواته چې مساوات نه وړو، نو ای ایکس به لاسته راشي منفي دېرش کیلو نیوټن، او په دوهمه معادله کې چې وضع کړو، نو اف ای واي به موږ ته لاسته راشي اووه اعشاریه پنځه کیلو نیوټن، نو دا مثبت راغی او دا موږ سره منفي راغی. نو موږ به اوس د څه وکړو چې دا ای ایکس چې منفي راغی، د دې لپاره موږ او تاسو دا جهت مخالف کوو فعلا، موږ مخکې مو څه نیولی، اوس به موږ دا جهت ورته تغییر کړو، نو فعلا به راشو موږ به دلته قطع ونیسو په دې ډول سره، دا چې د سي نقطه شي نو موږ او تاسو به دلته چې قطع نیسو جهت به مخالف ورته ورکوو.
رابع شو دلتا فري بادي دياجرام بدا قد دا بارا رسم كرو فري دول سرا دلتا منغا اي واي محملة سترا وڑيو او اي اكس محملة سترا وڑيو اي اكس منګه لاس راوړو ولی مخالف به موږ ورته ونیسو اوس به د دې جهاد په دې ډول سره ورکو نو دا به موږ سره څو نه شي 1.5 کیلو نیوټن او اي واي منګه لاس راوړی و 1.5 کیلو نیوټن نو بره که چیرې موږ وګورو هماغه ارتفاق دلته موږ سره ډیسټریبیوټډ لوډ هم موجود دی نو 5 ضربې دلته مونږ او تاسو سره دا به څونه شي چې د سی په نقطه کې شي دلته چې ونیسو ترینه دا به شي دا به ترینه پاک کړم زه چې په صحیح ډول سره معلوم شي شوندې ته مونږ ضرورت نشته دا به ترینه پاک کړم نو 15 اما غیر ارتفاع لري کنه 15 ضربې 2 ځکه چې رسی په نقطه کې موږ تاسو اوس قطه دلته اخلو د 15 ضربې 2 بل لاس شي موږ تاسو سره دا قوه راوړل شي دا 15 ضربې 2 لس کیلو نیوټن به موږ سره دلته قوه وارد شي اخوا ته به موږ سره ان ای سي شي او اخواته به موږ سره وی سي شي اخواته دوران چې موږ سره کې دا به موږ سره ام ای سي شي په دې ډول سره نو اوس به راشو سمیشن د اف ای ایکس به ونیسو نه نو سمیشن د اف ایکس چې ترینه نیسم نو موږ به اوس د اف ایکس دپاره البته مساوي له صفر سره نو ان سي اخوا ته دی او اخوا ته موږ تاسو مثبت وسولیسو نو ان سي منفي 1.5 کیلو نیوټن مساوي له صفر سره ان سي به څونه شي 1.5 کیلو نیوټن اوس به لاړ شو اف واي به ونیسو سمیشن د اف واي مساوي له صفر سره دې ډول نو فیلن براش اف واي به هم اوس وکړو نو بر موږ او تاسو مثبت نشو واشاریه 15 منفي لس او منفي بي سي مساوي له صفر سره بي سي بلا سره شي موږ ته د نشته لار شي 2.15 اخو ته جوړ مثبت نو منفي 2.15 کیلو نیوټن اوس برا شو د دې بیر نومې په موږ تاسو لاس تر وړو ام ای سی ما سوي له صفر سره که چیرې دلته وګورو دلته موږ تاسو په دې ډول سره منفي وایو نو هغه خپل ام ای سی دا موږ تاسو سره مثبت دی ام ای سی او پاتې شله دلته وو و ضرب دلته موږ او تاسو سره بازو ټول سونه دی 2 دی نو و 1.5 ضرب 2 و البته دا هم موږ او تاسو سره مخالف دوران تر سره کوي نو مخالف دوران هم جهت دوران تر سره کوي نو منفي به ونیسو را به شو منفي 1.5 ضرب 2 منفي 1.5 ضرب 2 په دې ډول سره او یو بل قوه هم دلته موجوده چې هغه لس دی نو لس ضرب یو البته مثبت ځکه چې مخالف دوران ترسره کړ لس ضرب یو
مثلا له سفر سره نو اميسي بلا سره شي دا بشي پنځه لس او دا بشي لس نو مثلا نه خو ته جوړم پنځه كيلو نيوتن ضربي متر په دې سره دا شو بندنګ مومنت دا شو شير فورس او دا هم شو نارمل فورس نو دا ول موږ سره د فاندامنټل د سوالونو پای ان شاء الله په راتلونکي ویډیو کې به د پرابلم هم یو څو مثالونه د ځان سره ولرو.